د میردی وسیدن کې ما سره محمد مینوم دی او د زمیدارو په ناقه کې زمنګ د تور پون ناغاله د خرکی د ناقه پورې د خرکی والو موږ سره دی او میردی والو موږ سره دی دا د شپږ زره درې بوزبکه ناقه ده هغه کې موږ سره دا وب موږ ناراضي وب د ډیر وخت نه بندي موږ دی ایریګیشن ایکشن موږ ته بدی منځوري راکړې او بیا هغه موږ ته په دې ایم پی ایس پن راکو ایم پی ایس په پن کې دا موږ ته منځور شو او کله چې دا ناقه د غشپنو موږ ته ناقه وکړه باقی دا پول دا دغه چې دا دوی وکړو نو تر ته دا دی دی دا دیوال وران پرې هو او به موږ ته د ډیر مودې نه ناراضي او به دا یو مې شکو شو چې بندي کړی دی هغه طرف ته سیمټه چولې دی طرف ته سیمټه چولې دی او دا ناقه دلته غردولې دا ورته موږ جوړه کوم موږ نه نه جوړي موږ ته وشه دا تاسو په خپل پیسو جوړ کړی نو دا مخکې موږ په خپل پیسو په چنده جوړ کړی او دوی بیا موږ ته بیا دا وې دوی ورانه ولې ولې دوی ورانه کړی دا دوی به سازي یو میاشت مخکې دا بند شو دی یو میاشت وشو دی د دې خو یې پښتنو ډیر نسخان وشو کنه اره سړی دغه ګری کړی دی او بشوی نه دی وسه پور بس او دا ټیکدار زمون خبره نه مني دا ته موږ دلته ځلې وی چراشه به د ته پاسوال طریقه م لاړو خو په جرګه مول لاړو چې به دا موږ د ځای جوړ کو د نه جوړ د قضا دغه د وی میاشت موږ دار سره بند دا لارم دین دي لارې ته وګورو د غټه لار د پدې کې دغه سي ټول خلکو تکلیف دي او دا دغه دغه چې نن کو سبای کو دغه دغه موږ دا سم جوړین ټول طالبو کو چې به دا شی دی جوړ کې کنه جوړ نه موږ ته بیا خپل دغه کی چې موږ بیا دغه زمانم زیر محمد دی د ډاکټر اسیم زمیدار ما او دا ناقه موږ ته وشو دا دیوال د ټیکادار غردول لري دا موږ ته نه کوي موږ دوی چې تاسو دا خپل خپل پیسو کوي د دې سړک نوال او د تور پوله پورې په دې باندې ځمکې دي هغه ځمکې نه غني وب شو نه غنم وب شو په غنمو کې موږ غني کړلې او غني د خان پراته دي تیغه مې ونه کو زمون دا مطالبه لري چې دا هغه موږ ته وکړو دا وب موږ ته راځي او موږ ته دا تکلیف دی چې نه یو میاشت نه زیات وشو چې دا ناقه موږ ته بند ده دې باندې شپږ زره جریب ځمکه ده او موږ پسلونه اوبه غواړي دوی موږ ته ناقه خرابه کړه ده اوس دې مهرباني دا وکړي چې یاد راته زړه په زړه بیا کې او یاد راته جوړه کړي زم درې مردی سودین کې ما او زمونږ هم د پدې ناقه باندې چې دین زمکه را او ډېر مو پدې باندې چې دین لکه زمیدار دي سو چې دین تلې دغه کړی دي دا غنو ته او هغه ورته سره چوړي دي او د دې وبو د لاسه چې دین دا متاثر دي نو تاسو ته دا خوست دي حکومت والا ته ایم پی ای والا ته چې دا لګ معمولی کار دی خو چې دین وی کې نو بدوی ته بدا وبم ازادي شي مونږ ته هم ازادي شي زمونږ د فصل بچ دین دا بخار پن شي څنګه چې تاسو دا کار خاري دا په دې یو کال کې دا سلور پرې دا ډانګې پرې وته دا 45 فوټ دا ډانګ دا او 45 فوټ دا ډانګ دا دا مونږه سلور پرې د بخپل ذاتی خرچه باندې روخې جوړه اوس مل د شیرګل نه 12 ډګیره وړه پدې کې زموږ سره زموږ د درګې بازار صدر اسپندیار نیک اگر سره پکې ومنلې او نور تقریبا پدې باندې 50-60 هزار روپې راځي دا به مونږ ټول خپل د ذاتی جب نه خرچه کو یو هفته شو دا زموږ دکان دی دا بند دی ته ګوره جی دام بندې هغه هم بندې یو هفته زموږ دغه بې روزګاری رااله او اوس په تقریبا کم از کم 6000 روپۍ په دې باندې خپله خرچه راځي دا موږ ټول خپل ملګري راوستي دي ځکه چې 700 روپۍ د یو دیاړي مار نن خرچه ده نو لحاظا زمونږ موجوده حکومت ته دا درخواست چې زموږ سره په دې کې تعاون وکړي شي او دا زمینداران چې کم دي هر درې میاشتې پس دا غریبانان را خلاصي دا ټولې ناقې ورته بندي دوی ته هم تکلیف زیات جوړ دی ځکه چې 10 او 15 زمیندار را خلاصي درې میاشتې دوه میاشتې پس دا ټول لختي بندي نو دا اوس دا بیا بند ده دا به بیا میاشت پس رایستل نو بیا به زموږ دار سوراني نو لحاظا زمونږ حکومت تم درخواست چې تین انجینران اخلي نو هغه د شپې مال پر رڼا ورځ انجینران اخلي چې داسې خپل کار کوي تا ټول د ودو انجینران نه وسی نو هغه ورو ناقې لاندې لګي او کار په د پاسه لګي.